السلام علیکم، خدای شي جوړ روغ اوسئ. د نن سبق شروع کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. نن د تنسي دریم سبق وایو او ګورو په نن سبق کې موږ شوي زاویې وایو. نشته دي وای ګرانو زده کوونکو، تاسو له پخوا د لاندې شکلونو سره پېژندلګي پېژندګلوي لري. وایي دغه شکلونه چې تاسو ګورئ د پخوا څخه هم تاسو لیدلي دي، چې په تېر سبق کې موږ ولیدله زاویې مو ولیدلې او لیکن ومو ونه ولې هم بحث مو نه پر وکړ. نن چې وګورو راځي دا زاویه چې شي زاویه وای څو رقم دي، یوه قایمه زاویه ده، یوه حاده زاویه ده او یوه منفرجه زاویه ده. ته وای وای اوس غواړو چې قایمه زاویه په عملي توګه له کاغذ څخه جوړ کړو او له هغې څخه په کار اخیستنې سره نورې زاویه یې وپېژنو. ګران زده کوونکي، تاسو هر یو یوه ټوټه کاغذ په لاس کې ونیسئ، الف هغه کات کړئ. وای د تاسې کاغذ راواخلئ، هغه کات کړئ او دا هغه څخه چې شي یو قایمه زاویه جوړه کړي. اوس که زه دا کاغذ ټوټه راواخلم، یوه کاغذ ټوټه زه ولرم، دا به کات کړم، هغه به داسې راشي مثلا د یوه مربع په شکل به راشي. هغه مې کات کړل، د کاغذ څوکه چې شته دغه کونج دی، چې یوه کونج زاویه چې دغه ده د کاغذ کونج. اوس که زه د دې دا څخه خط وکاږم د زاویې سره یا د کاغذ په چې دا سره یا داسې ولاړ شم، نو ماته څه په لاس راکوي؟ پاته یوه قایمه زاویه په لاس راکوي. کولای شم دا کونج چې دی دغه قایمه زاویه ده. دا یې قایمه زاویه شوه. اوس کولای شو د دې څخه موږ کولای شو چې دا نورې دوه زاویې پیدا کړو، یا نورې د حاده زاویه یا خود د منفرجه زاویه پیدا کړو. وګورو چې که موږ دا کاغذ بیا هم د دې خوا راوړو، پر دې خوا یې کښېږدو، هغه به چی شي؟ هغه به یو زاویه موږ ته داسې په لاس راکړي. نو دا چی شته؟ دا حاده زاویه په لاس راکړه. حاده زاویه تر قایمې زاویه چې شته کوچنۍ ده. دغه چې ګوري، دا ساحه چې ګوري، دا فاصله د دوو لینو مابینځ کې نسبت به دغه فاصلې ده چې شته لږ ده. نو دا حاده زاویه چې ده، دا حاده زاویه چې ده، دا تر قایمې زاویه کوچنۍ ده. دغه رقم که موږ کاغذ بېرته خلاص کړو، ویې ګورو او هغه تاسې سره دغه کې کښېږدئ، نو هغه کولای شو چې موږ سیری کولای شو د کاغذ شکل په چې دا سویه سره دغه سره موږ قط کړو. اوس که د دې خوا خطو ته وکاږو، داسې پورته خط وکاږو، نو دغه زاویه چې ده دلته هغه کونج چې دی دغه دته وایي منفرجه زاویه. نو تر قایمې زاویه دا چې ده دا غټه ده، ول چې د دغه خولې څخه دغه ځای څخه بیا دغه بل خطه پورې دا فاصله چې ده دا واټن ډېر دی نسبت و دې ته، لکه د چې ځای چې ده دغه ځای پورې، یا دا خو کوچنۍ ده دغه دوو زاویو دغه باندې. نو دغه چې ده دغه غټه ده، دغه فاصله چې د یو خوا څخه تر بل خطه پورې ده هغه ډېره ده نسبت نورو ته. نو منفرجه زاویه چې ده هغه تر قایمې زاویه چې شته ډېره ده یا غټه ده. نو موږ کولای شو چې دغه زاویې د یو ټوټه خط د یو ټوټه کاغذ په واسطه پیدا کړو. دلته هم همچنان دغه شي درته وایي چې کاغذ راواخلئ، کت یې کړئ، د هغې څخه څو رقم زاویه تاسې کولای شئ چې جوړه کړئ. اولینه کاغذ چې مو کت کړي هغه مو کومه زاویه جوړه کړه، اول مو قایمه زاویه جوړه کړه چې هغه موږ کاغذ کت کړي د مربع شکل په دغه باندې چې ګرځولې یو رقم یې، او بیا هم د هغه په انجداد باندې د خط وکړئ، داسې مو خط وکړي، بیا داسې خط وکړي په خپلو پر کاغذ باندې یا په کتابچې باندې. چې مو د قایمه زاویه په لاس راغله، هغه بعد مو کاغذ بیا نور هم داسې راواخیستئ، دا کاغذ داسې راواخیستئ، کت مو کړئ چې بیا د هغه څخه موږ څه شي راغله، موږ حاده زاویه جوړه کړه، او بیا مو کاغذ خلاص کړئ، د بل رقم مو کت کړئ لکه داسې مو کت کړی و د یو مثلث په رقم باندې، بیا د دې سره موږ ته منفرجه زاویه په لاس راکړه. موږ وکتل چې حاده زاویه د قایمې زاویه کوچنۍ ده،
او منفرجه زاويه چې ده در قائمه زاويه غټه ده. او خدای چې دا زاویه تاسیس د کړي وي، قائمه زاویه، حاده زاویه او منفرجه زاویه په تیر په نور درسو کې موږ تفصیل سره دا وایو. ما ستاسې باید دومان زدایي چې قائمه زاویه څنګه ده، معلمي څنګه ده، حاده زاویه څنګه ده او منفرجه زاویه څنګه ده. او خدای چې دا سبق ستاسې د سوي تر بل سبق پرې د خدای په امان. سلام علیکم.